جانانو بچی دا با خودی تا منظور ہونا نبس تا مورم لکی دا او نبس اما لون لندہ کی دا سچی دا خودی خواخی آقا کی تا سلاو کا او ہاں کستا سی پیسی میسی پکاری کنا نو زیم کنا زبادا کنگر بیسی سب سیر سیر ماتا بولے پا پیسی نی دی پکار جانانا ما تا دیر افسوس دے شاید اللہ تا عمدہ منظور ہوا وایا زستا سے خدمت کو ڈاکٹر سے ہمائی ہو احسان کے ڈاکٹر سے ماسر یو وعدہ ہو گئے چی داراز بو سما اس تھا ترمین سے ستا سے مطلب دے زبوئی نشو ڈاکٹر سے دلتا یو مریض دے مسکان آو بالکل مسکان آغی غریبی سرا دیر بدو شو پا ایکسیڈنٹ کی داغی دوار اثر گلن دے شو اوز با اگه تا اسم نخکاری ڈاکٹر سے ہمائی و احسانو کے سخ پلیس ترگی مسکان دا ورکول وار سا نا نا دا زنی شم کوری دا خدای دا پارا ڈاکٹر سے انکار اونا کی کنی زب اخبر زان کلم ماف نکم نا نا دا زنی شم کوری دا دیر نازک کار دے زماغ پا دی دنیا کی نس سوکو نشتا یو مور میو سر نشتی بس بس کانا جا زم چاچی زبد آپریشن جانانا زد تو اس لاش او منگ تو پر ایجسٹر کی دستخط ہوکا چیز دا آپریشن تیارے ہوکا ہلو ڈاکٹر صاحب شاہد صاحب آپریشن دا پارا تیار شاہ بولے سترگو بندوبست ہونا شو یارے گا ما شاہد صاحب یارے گا ما دا ہو بے وقوف کاستے چنو میں جانان دے جانان ہوگا بولے سترگی مسکان تور کولو دا پارا تیار دے اگر دیر بے وقوف شخص دے چه خپل ستر کې ورته وها ډاکټر صاحب چې د دې خبرې شاته پته ونه لګي او د ټولو نه غټه او خوشحالۍ خبره دا ده چې هغه بې وقوف کس ډاکټر رومان سره دا وعده کړې ده چې دا راز به چاته نه وایي او هغه لیونی مسکان له خپلې سترګې ورکړي بیا ټیک ده ته سبا ما سره مېلاو شه دا کار بوشی تاسو فکر مکوئی جناب ہر سب ٹک شی ہر سب Thank you.
ډاکټر صاحب زما نظر بالکل ٹھیک شو اس ما تا ارسخ کاری بابا زما نظر ٹھیک شو یا اللہ شکر دے خدا زما دا مسکان دے ٹھیک نظر شکر دے چے اپریشن کامیاب شو ڈاکٹر صاحب ما تا ہاو کسو خایا چاچے ما تا ستر گرا کڑی تھی دا نور سوک ندی دا احسان بتا منی شاہد ہو چاچ تد جوند تیارونا رہنا تھا رہو بیستی مسکان بچی شکر دے جتے رو غرا پڑا شو اور مستا دا وعدہ پیسا نکڑی شاید سرا دن کو شدن تارے کیا میں انشاءاللہ ستا وعدی دا خیر آنے پیسے تو مسکان بچی بول رہو بیشا آو آو ولی نا داتا سو اسکور دا بودنے شاید داتا سوکر سترگی خوب دنیا کے دیر غد نعمت تے اور تعداد نعمت نظام محروم کر اکبرا داتا خوب پتا دی چیز مسکان سر سمر امینا کم مانا داغے دا حالات نشو برداشت کی دے زکا ماں مسکان لکھ پلے سترگی ورکلے خو جانانا داتا سوچ کرے دے ڈاکٹر حشمت
تا صرف د لسل کرپو د پارا خپل مرګره د مخنه فاکو او ځان دې د خدای او د رسول مجرم کو ډاکټر حشمتا ته چری مالدار جوړې دل غواړي نو شاید هم د مخیا فاکا شاید زکه چې شاید هم د مسکان د بینک بیلنس غل دی زبن انداز سے چکر چلو جدا ہر سما بلاس کے راشی صرف سما بلاس کی شاید سے آئی ایم سوری زگا جزد اخبلا دک میں بچ گئے اور پیسہ کو زما کمزوری دا بس شاید خان ٹکٹ میں دل کٹ کو اس بدر سیٹ سیف دا جیدار مالک سے جوڑے گا دا الله په سلیم او سچ خدای دا منظوري ما دې بچي څنګه صبر وکم دې دي شاید خو ما سره ډېر زیات مینه کولا او هغه نه به ډېر زما ژوند نیمګړې دی تاسو او دلتا او سو دلتا شاید تاسو رڈی مینا کولا کنا